بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شیف دلدار، تاسو ګورئ ډي آر کې فوډ چینل. نن زمونږه ریسیپي ده د جګر یا زیګر د جوړولو طریقه چې څنګه جوړیږي او څه فایدې لري. نو ویډیو تر اخره وګورئ، له موږ سره اوسئ. شنه دانیا، شنه مرچ، ادرک، شمله مرچ یا غټ مرچ. زیګر چې کله هم تاسو پخوئ نو د یو پرده ده، هغه به ترې لرې کړئ. د سپین پلاستیک غوندې پې د پاسه ډېره نرۍ پرده وي، دا باید چې ترې نه وباسئ. بعد هغه نه به یې پرې کړئ او پرې به یې مینځئ، بیا به یې استعمال کړئ. رومیان، پیاز، هوګه، مسالې به ښه دغسې ټول تیارې پرې کړئ. دې سره ستاسو اشپزي ډېره اسانه کېږي. او غوړي به دوه ځایو کې موږ استعمالوو. په دوه ځایو کې نیم پیاله غوړي به دوه ځایو کې موږ واچو، ځکه چې د دپاره لواب بیل جوړیږي. دارچیني 2 عدده او د بادیانو ګل 2 دانې، 4 دانې لونګ، 3 دانې پاڼې د تیزپته او زیره 1 قاشق د چای او رومیان 8 دانې. دا به ټول ګډ کړئ، سر به یې بند کړئ او بل کړاهي کې پیاز 1 عدد لواب بیل جوړو او پیازو سره به کلیجي یا زیګر پیازو کې جوړو. پیاز سره شول، هوګه 4 پیسه، کلیجي به اوس د پیاز هوګي کې واچو. کله چې تاسو دا رقم زیګر جوړ کړئ نو هېڅکله بوی نه کوي او د سره نرم جوړیږي. که تاسو دا رقم زیګر پخول زده کړئ نو هېڅکله به حتی ماشومان به یې خوري او بوی به پکې نه وي او نرم به راځي. کورکمن 1 قاشق د چای، دنیا 3 قاشق د خوراک، زیره 1 قاشق د خوراک، تور مرچ 1 قاشق د چای، سره مرچ 1 قاشق د چای، چای نه مالګه 1 قاشق د چای، میتھی پاڼې 1 قاشق د خوراک، مالګه 1 قاشق د خوراک. دا ټولې مسالې به په جګر کې ښه مکس کړئ تر څو چې د جګر خوشبویي پیدا شي. دا به ښه ګډ کړئ. بیا به تازه هوګه پکې مکس کړئ او 4 قاشقې او شنه مرچ هم خپل اندازې پورې څومره خوړلی شئ. دا به ښه مکس کړئ، ګډ به یې کړئ او همده سره زمونږه پښتو ډي آر کې پښتو فوډ چینل لایک او سبسکرایب کړئ چې تر څو نورې نوې ویډیوګانې تاسو ته هم په وخت ورسیږي. دغه لواب چې موږ تیار کړی او دا بیا دغه وخت کې مکس کړئ نو ډېر ښایسته او نرم او په زړه پورې جګر تیار شو. نو همده سره زمونږه نننۍ ویډیو تیاره شوه او شمله مرچ زه پکې دغه وخت کې استعمالوم
که تاسو چېرته نه خوښېږي نو مې استعمالوئ ځکه چې د ریسیپي کې هغه نه دي، شمله مرچ پکې نشته، خو دا شمله مرچ زه خپله ما خوښېږي د خوشبویي دپاره استعمالوم، نو که تاسو نه استعمالوئ نو ضرور نه ده. او همده سره زمونږ نننۍ ویډیو پای ته ورسېدله او شنه دڼیا پکې استعمالوو د خوشبویي دپاره او د ښکلا دپاره. او د نورو ویډیوګانو دپاره زمونږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ چې تر څو نورې نوې ویډیوګانې تاسو ته هم په وخت ورسېږي. او د پښتو زمونږ DRK پښتو فوډ چینل دا تاسو یو بل ته هم ولېږئ ځکه چې پښتو کې په انټرنیټ کې ډېر کار نه ده شوی پښتو ژبې ته چې تر څو پورې پښتانه ترې ګټه واخلي. مننه ستاسو د لیدو نه، بیا به ګورو انشاءالله یو نوې ریسیپي سره.